بلا من اوفا مخیه کې دوه قسم خلق دا اول قسم د پاره اوس بشارت ذکر کړي چې دا امانت دار دي او دا غي دوه صفات ذکر کړي اوفا بعهدی او دوی وتقا یو د لوز کړه والے په کې بلکې تقوا ده بلا بلکې من غسر اوفا چې هغه کړه والے کوي بعهدی خپل لوز باندې چا خپل لوز پوره کړي یعنی معنا دا د خیانت فی المال و الدین نزان ساتی و دا اهلی کتاب و غط وفا صدا دا اهلی کتاب و غط وفا دادا چه پا آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی ایمان را بڑی در دی غط وفا بلا من اوفا بی عهدی بلکہ آغا سوک چه چا وفا وکڑا کورا والی وکڑا پخبر لوز باندی و تقا و زالی بچ کد اللہ دنا فرمان اینا تقوی بکرا فإن الله يقين أن الله يحب المتقين من كيد متقين وسرا إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا اوس د دویم قسم خیانت ګر د پاره تخویب ذکر کړي ادا د مخکې مقابل إن الذين يقين أن وكسان يشترون جوي اخلي بعهد الله اذا لا فلوز باند او ايمانهم او فقر قسمن باند ثمنا قليلا قيمه لغ دي لغيره دا بلوزو دا الله او فقر قسمن باند قيمه لغ اخلي من دا دنيا بي اخلي او دنيا بي لغي دي غركي او حرام مالنا بي حاصلي لغي دي بعهد الله عهدنا مراد عام دي عهد الله کې دا اخیری نبی باندې ایمان چې د خاتم الانبیا صلی الله علیه وسلم باندې دام پکې داخله په قران باندې ایمان دا باندې د دین چې کوم تورات او انجیل احکام یا قران کې کوم احکام ني په دې باندې لګېره د دې چل ولکې او د دنیا دا مفادات په اخلي لګېره و ايمان یې نو په خپل قسمونو باندې دی اخلي ثمنا قليلا ايمان ذکر کده عهد نقص دي تخصيص بعد التعميم ذکر عهد الله کی قسم بالله داخله کنا مدي کو خصوصا وي پخپل قسمونه باندې قیمت د دنیا اخلي لګیره قسمونه د بي سو قسمونه د بي وي داو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نمخکی دی اهل کتاب وبچکل د عرب سره سم سره راغ دی په قسم کو او په قسم باندې به ویل چې زمونږ د الله په ذات قسم چې کوم نبی پیشن وایي زمونږ په کتاب کې دا کاغذ راغی مونږ به پاغه ایمان راوړو مونږ به دا عمل غری کیږو او ای عرب تاسو سره مونږ وګورو الله یو ګور هغه نبی چې راغی چې هغه دوی به اوسه پوری پاغه څه کول دا هغه لپاره به قسمونه کول نو دا هغه په مقابل کې دنیا غوره ثمن قلیل غوره د دنیا مفادات او دا خپل کشران او مقتدین چې ولکم سره وړي نظرانی او شکرانی هغه په غوړ هغه خپل قسم لی اعظم وسنه کوي دا خو ما پیغمبر دی کنه چې موږ به د په اړه قسمونه کول دوی لګې دي دا په نوس انکار وکړل نو لایکا دا کسان چې لا خلاق لهم نشته د کوم برخه د ثواب د دوی په آخرت په آخرت کې د ثواب برخه نشته ولا یکلمهم الله او خبري بنه کوي د دوی سره الله ولا ينظر الیهم او نظر بنا کئی بیتا یوم القیامة القیامة پورز بانده نظر نمراد دی نظر در رحمت دا بوتا نکئی اللہ دا غرنگا اللہ بوسا خبری نکئی نو خبری نمرادم دی خبری در رحمت او در نرمی دا بوسا نکئی نور خوب بوسا اگر کلام دا بکئی دا توبیخ او در رتنی دا ملائک بزریا بان رتی دی ولا یزکیهم و اللہ بدوین پاکی و لهم او دین پارا عذاب علیم عذاب دے درناک وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ نَهَمْ خَبَاسَتُ ذِكَرْكِ دیکھ اس دید دید دا اشترا بالعهد دا پار کیفیت بیانه کیفیت سنگ دے سنگ اشترا کئی اللہ اشترا دا سی کئی چه تحریف کئی و افترا علی اللہ کئی دا اللہ با کتاب کی چند وقت تحریفونا او بل پلا دروم جوڑا ول
دی باندې د دنیا مفادات حاصلول او خلق له غلطی فتوی ورکول دغه کار کوي. وان منهم او یقینا بعض د دوی نه لفریقا خامخا یو ډله ده یلوون السنتهم چوی تاوی خپلې ژبې بالکتاب په کتاب د الله باندې. الله یې په دې کې یوه ډله ده ژبه د الله په کتاب خوځي خو لی اللسان په کې کوي یلوون السنتهم تاوی خپلې ژبې په کتاب د الله لتحسبوه د پاره دې چې تاسو ګمان وکړئ په ده باندې من الکتاب چې ګنې دا د الله د کتاب خبره ده دې پاره چې ته ګمان وکړې دا ګنې د الله د کتاب خبره وکړه هو ما هو من الكتاب او نيدا خبر الله دي كتابنا لكدي وخيو گمراه انساني تقرير شروكين القران ايته بيسوي كل كلام دي حديثه بيسوي وما استاس مخ كده القران عظيم الشان روايته لس او يوم اذا تد النبي كريم صلى الله عليه وسلم حديثه لس او مو محترم ورمز مود لك وقت دي تاسطر وضاحت وك ادي ده بارك الله بمن ده عمل توفيق راي نو چا خبره شروع لست د الله کتاب قران یې کوم باندې جبه خوځي ورستو بیا څه بیان خرافات بدعات رسول رواجل شرکونه تبع حیران چې په تاسو نه نو عوام خو نه کوي عوام خو چې مولیس قران یې ته لستو حدیث و لستو مو ته دا ټول دغه تشریح وکړه لست نه تقریر سو دا د قایت غني تشریح او جبه په سو خوځول په قران دوکي ده په دا کارونه اهل کتاب هم د سو او به ویل تورات انجیل به لوست په دې بل خلک نه مفادات حاصل ول انو به کی تحریف کو دې لپاره چې خلک ګمان وکړي چې الله کتاب ولوست. الله فرمایي وما هو من الكتاب دا خبر دا الله کتاب نه دی الله کتاب خبر به نه بلکې لی اللسان به کو یلوون السنتهم لی اللسان وې دوی دا ولکه انجیل کې لیکلو چې ولد الله عیسی مشدد عبارت عبارت څه مشدد ولد الله دي من دي مزيوان دي سي مخفف ولد الله عيسى عليه السلام ده الله ولد دي نعوذ بالله ولد الله معنى ده وجه عيسى عليه السلام الله پیدا کړي دي غي ده معنى او خلاصه معنى ده دي بدا غي نجون کچ اغا خد الله زوي دي نعوذ بالله دي تو لي اللسان جيب قزيل الله بكتاب او بدي کچ کم دي ستا خیال دی غنی خبره د الله د کتاب او کړه د الله د کتاب مطابق نه ای لای یلوون د لوا یلوین دی یلوون کدا و په عام زمانه بدل نه د اصل کې دی اوسیز اړول دی د نیغوالی نه قوبوالی طرف دا معنی د دې خپل جبې قضای بل کتاب کتاب د الله باندې چې غنی مونږ د الله کتاب او لست خلق مونږ د الله کتاب او لست سامعين ابتداء غمانك او حال دار چې دوی بیا راولګي دا غي غلط مطلبونه بیانې غیر له شرکونه او بدعات او غمراین ثابت ويقولون ذي دعوي هو من عند الله جل الله طرف ندي سمعنا دې خپل غلط عبارت نسبت چاته کوي الله ته دا مونږ څه ویل ګره من عند الله تم د الله طرف نه خبرې کو وما هو من عند الله دا نيد الله لا طرفنا سمعنا غلط حواله وركاي كل كلمه دي غلط يا وليم ورك لاني كتاب دي زي بلاني شو بس غرزي صار بك خبر علي ويقولون ضي وعي على الله الكذب فلا طلب ان يدروا داش كم دي عاد في تفسير دي فما قبل ان دي دوان طريقو كر دي مقصد سر افتراء على الله دوی وایي نه جوړي په الله باندې دروغ هم يعلمون حال لري چې خپوي خو ته پته راځي موږ دروغ وایي بس وایي دوکي کوي لګي ما كان لبشر ان يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوه لسم خباسه له ذکر او دي کې اوس د دوی جواب دې شو به چې د عيسى عليه السلام د اولويت په اثبات کې دوی کوله دا مونږ د عیسی علیه السلام ویلو چې زما بندگی به کوی دا غننګه ما نه به مددونه غواړي او زه چې کوم دې ستاسو د خیر او شر مالک یم. الله رب العالمین جواب ورکړي چې نه داسې نه کیږي چې انسان دی الله بشر کې پیغمبر وګرځي په بشریت کې نبوت له ورکی ابي د خلکو ته وي چې کونو عباد لی من دون الله زما بندگی کوی د الله نسیم نه یو پیغمبرم دا خبر نه کړ تاسو دروغ وایي
وما كان لبشر ندي جائز دیو بشر دپارا هیس بشر دپارا دا جائز نه ايوتي الله او چور کړي دی الله تعالی غتال کتاب والحكم او کوي د دین او نبوت او پیغمبري ګور مخکې خو زجر او مخکې کی په افتراء علی الله کړه او زجر دی په افتراء علی الانبیاء چې دی په پیغمبرانو ګور دروغ جوړه لکه په عیسی علیه السلام دا دروغ جوړ کړه چې موږ تاغه ویل چې زما بندگی وکړو هغه موږ ته دی حکم کړی او د مور په باره کې مراته ویل چې مریم عبادت به کوو او د دې متعلق سوال جواب به سوره مائده کې راځي ان شاء الله اوس چا به په قیامت کې گواہی کوي چې دی دروغ ما دې ته نه دی ویل الله فرمایي نه دی جائز دی بشر نه بشر د پاره ايو کې او الله ان کتابه چې ورکړي دی الله ته کتاب الله دې له خپل طرف نه کتاب ورکي لکه موسی علیہ السلام ته کتاب ورکړو عیسی علیہ السلام ته کتاب ورکړو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کتاب ورکړو د یو بشر دی یو پیغمبر دی والله دې کتاب نازل کړ او الحكم او د پوهه د دین دی مولا ورکی حکم نه مراد دی علم دین او فهم د دین والنبوته او نبوته او پیغمبري دی ورلا الله ورکی ثم يقول او به دا بشر وای للناس خلقته تكونوا عبادا لي تاسو شی بندگی کوون کی زما د پارا من دون الله سوا د الله نه الله دې دا شکه دی یعنی شکه چې زما یو بشر دی زید کتاب ورکم زید د دین پوی ورکم زری اغلا نبوت او پیغمبري ورکم ابي دې خلق له دا غلط دعوتونه ورکه ما بندگی کو دیو جن د علماء دا مسله لیکلی ده چې عبد الرسول نو ځان لکه خود الله حرام عبد النبي نو کې خود الله حرام دي دی دا وجه كونوا عبادا ليو نبي دا نو زما عباد ځان کوي عبد النبي عبد الرسول پیر بخش نبي بخش دا نمونه شرکی نمونه دی دین بزان سر دا نمونه بزان معنی نکدی ځکه یو نبی په دین خوشحالیږي چې انسان دی ځان ته دغه بندو الله وی ځکه یو نبی لا کتاب ورکم نبوت ورکم پوی د دین ورکم هغه لدا نه خایيږي چې خلق د خپل عبادت دعوتونه ورکم ولیکن که قانون دا دی کې اثبات دا غلط کوي چې مخکې نبی شوی ولیکن من ولیکن یقوم لیکن دا نبی به دسی خبره کوي دا نبی خلق ته وی کونو ربانیین شیطان سو رب والا خلق ربانیین شی الله والا شی او دا الله بندگی کوون کې جوړ شي خپل بندگی دعوت نه ورکه بلکې دا رب د بندگی دعوت خلق له ورکه او دا الله عبادت ته خلق راغور ربانیین ربانی هغه ته لیکي چې هغه د الله رب العالمین د کتاب درس او تدریس کوي ذکر رستور پسې وای کنه بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون دلال الكتاب علم بحاصله خلق تبيب بيانه او ددي درسونه بكي ندا پیغمبران جي دي خلق توي كونوا ربانيين شيطان الله ولا خلق رب ولا رب سر تعلق جو كي رب ولا خلق بما كنتم بسو ددي چتا سو تعلمون الكتاب تعلم وركوي خلق تد الكتاب وبما كنتم تدرسون او په سبب د دې چې تاسو په خپل د دې درسونه کوي او لوستلې کوي نو څوک چې د الله کتاب لولي خپل درس کوي بلته بیانې هغه چرته شرک نه کوي د غیر الله د بندګۍ دعوتونه نه کوي ولا یامرکم دا تاکید دی ما قبل لپاره یعنی معنا دا ده څنګه چې خپل عبدیت ته دعوت نه ورکوي چې زما بندګۍ وکړي نو دغه شان د ملائکو او انبیاء او ربوبیت تم دعوت نو ورکې کړ ولا یامرکم تاسو ته امر نه کوي ان تتخذوا الملائکه تاج تاسو ونی سي ملائک والنبیین او نور پیغمبران اربابا تصرف کوونکي او انتظام کوونکي د دې عالم ارباب نه مراد دلته څه دي متصرف په عالم کې او انتظام چلوونکي او ارباب حلال او حرام جوړوونکي او شریعت ساز ایا خاص معنا د معبود چا تم دا دعوت نور کی چې ملائک یا انبیاء او ارباب جوړ کړي او معبود تی جوړ کړي یا د حلال او حرام اختیار ورک ولی ځکه دا د کفر دعوت دا الله نه غیر د بل چا د بندگی دعوت خو د کفر ایا امرکم ایا امر کوي تاسو ته بالکفر په کفر باندې بعد اذا انتم مسلمون
پس د دینه چې کله تاسو مسلمانان یو توحید منون کیه پس د دینه چې تاسو توحید منلې څنګه یو نبی راځي او د الله یو بنده راځي تاسو ته رشید دعوت درک وإذا أخذ الله ميثاق النبيين ديك إشارة دوس يقول لسم خباثت أو ما أخذ دي إشارة جكم دي ورپسي آيات كده دا تمهيد دي دا آيات دا غي پر تمهيد دي وإذا أخذ الله وفاقوكي چه أخذت والله تلا ميثاق النبيين فخو عدد مخنو پیغمبراننا النبيين مراد السابقين مخنو پیغمبران وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ وَإِذْ بَدِيكَ تَعْلُقِ اقوال دی مختلف یا خو خطاب دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا او اذکر لهم دلتا حضر دے یا اذکرو حضر دے و خطاب دے یهود و نصوارا یا متعلق دے قرس تو قال اقررتم پورے فا آغا وقتی چا اللہ خستی و بخوا عدد پیغمبرانونا لما آتیتکم خامقا آغا چزتا سلدرکم من کتاب انکم کتاب وحکمت او پویه د دین الله ټول پیغمبرانو غره دا وعده خاص کما تاسو له کتاب درک تاسو ته حکمت درک حکمت نه مراد دی د دین پویا دا هر نبی له الله ورکه او دا سنت ايته حکمت ثم جاءکم یا راشد تاسو ته رسولنا خیر رسول رسول نه مراد څه دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت مبارک ټول پیغمبرانو الله وعده خاص تاسو ته کتاب هم راغلی تاسو ته پوهه د دین هم راغلی پیغمبران هم یې خو ګوره که تاسو ته راغی اخیر رسول مصدق تصدیق کوونکی بی لما دغه کتابونو معکم چې تاسو سره دي لتؤمنن به نو خامخا به ایمان راوړئ په دې اخیر نبی باندې ولتنصرن او خامخا به تاسو مدد کوئ دا ګوره ده وعدې ته واخیست د مخکنو پیغمبرانو د اخیر نبی به ایمان به په عمر راولای او مدد به هم کوي معنا دا چې کله اخیری پیغمبر دا له استاسو کتابونه استاسو دینونه سره شو منسوخ اوس په اخیری نبی باندې ایمان راولای او مدد به کوي ورته واځي ایمان هم ذکر نه چې خالی ایمان به راولای ایمان به په عمر راولای دا باندې لازم ده او مدد به هم کوي چې حاضرې گئی با د بدر جنگ شو او حد وغیرہ دی لپاره ځکه پیغمبران ژوند دی نه بدر لپاره غلی به کنه هم خبرات لري او که خضر علیہ السلام ژوند دی خلکو خضر علیہ السلام کې ژوند دی ګرځي وي وي د اختر پر چا سره لاس ملاوي کنه وي د سیم ملاو وي د سیم ملاو دا ورکه ګور دا ورکه نو دا خضر علیہ السلام هغه دا کوم ذکر علی دا دروغ خبري خضر علیہ السلام ژوند دی مونږ چې دا ژوند دی په دل لازم و چې دا وعده پوره کړي الله ته دا وعده خصله پیغمبرانو چې زما اخیر رسول الله شي ایمان مې پر راوړی په کار د چې حضرت علی السلام مکی ته یا مدینه ته راغلی ایمان راوړی چې په دې طریقې ایمان په کې مخکې نه و خدای غو په شریعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم به ایمان راوړی چا و دا ستا قران ستا سنت بس ما ته الله حکم کړو دا دی عزیز زبو ستا د شریعت تابع دار او ککم دې کې تکلیف راتلو زبا زیری کې مدد وکړو یو غزوی لم نه راغلی تاسو واقعیتو ګورئ چې نه دی راغلی خو نو کنه وفات دی کنه دا خاصه د صوفیانو خبرې دي چې ژوندې دی او ګرځي کله وي د دریاب په غاړه ګرځي موږ ګرځي په تاسو دریاب په غاړه قال الله ورته فرمایل دی پیغمبرانو ته اقررتم آیا تاسو اقرار وکړو د دې خبرې او اخذتم على ذلكم تاسو واخستا په دې خبره باندې سری زما دا وعده واخذتم اخذتم معنا د قبولیت دی معنا دا زما وعدم قبول کړو کنه اسری اسر وعدی ته وي په لغت کې عقد ته وي تړل ته دا خبر په خکړه دا خبر ما سره وتړل لو زب وکړو قالو دی ټول پیغمبرانو ویل اقررنا او یا الله موږ اقرار وکړو موږ اقرار نو عیسی علی السلام هغه خو ژوندې دی کنه هغه به خپل مرګ نه مخکې چې کله نزول وشي دا او الله ته حکم کی قیامت نه مخکي نه به دي لوز باندې سکي پورا وفاق ابا سکي قران او حديث په دې باندې دا به ایمان او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دین مدد وکي او کچر ته هغه ټیم هم پزما کې وراتلو با پزما کې وونه اسمان کې خو دې اسمان کې
چې کوم نبی په ځمکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد پاغه لازم ده چې د الله د نبی د دین دا به منی او د الله د نبی مدد وکړي اخس دا پاغه لازم نه دی ټول پیغمبرانو بالکل یې الله موږ اقرار وکړو قال الله تعالی فرمایي فشهدوا پس گواشه وانا معكم من الشاهدين وزم استفسر د گواهی کوونکو نه فمن تولى دیکي تعریض دې اصل کې په يهودو نه سواره وبان فمن تولى نچاچ مخو ګرځو زما د دي اخير رسولنا بعد ذلك رسول دي وعدينا فاولئك ذا كسان هم الفاسقون خاص دي دينا فرمان اشاره يهودو نه سواره په شتا سو غټ فاسقان چې زما د دي اخير رسولنا مخ اړولې اف غير دين الله يبغون دام زجر دې بیت او دا متعلق دې مخکې فمن تولى سر الله فرمای او دا غرند مخکې الفاسقون سر اف غير دين الله اي پس غير د دین الله نه يبغون داخل غواړي بل دین او لټي بل دین د فانه مخکې چې کوم دې معطوف علی دې تحذف شوی اف غير دين الله معنا اصل کې څه ده اي تولون ويفسقون فغير دين الله يبغون اي دوی مخغر زي توليك لك مخكت كاين فسق كي فاسقان نو غير دين د الله نه بل دين غواړي کړه نو زکه مخغر زي اي پس غير د دين د الله نه يبغون داخلك لټي بل دين من دين اخر بل دين لټي ولهو خاص د الله لپاره اسلم تابعدار دي او غاړه کې خودم کې دي من هغه مخلوقات په سماوات اچ پاسمانونو کې دي والارض وقسمک کی طاع و کرها سو پرزابان دی و کرها سو پنا چاره او زور باندې الله رب العالمین ته طول مخلوقات غاړی خو که پاسمانو کی بزمګ طاع چا پرزا او خوشالای و کرها چا پنا چاره او زور باندې سمانا طاع معنا دادا دسی انسان ایمان قبول کی چې جنگ نه بغیر قبول کی لکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل راغ توعا دا غره نور صحابه چې ایمان ترغه بغیر جنگ نه بغیر دغه ایمان نه قبول کر هندې ته ویل کی چې او قبلی سجم وشي او غلا قفتح شي او ولکه د مسلمانانو څخه دښمنی او کې جنگونه به روس کراش چې کس یو خو به ولکه وسې مسلمانې داسې کار وکړي روسته به سوچو کې لکه دا حق دین دی دا دین لکه خالد بن ولید رضی الله عنه اولی جنگونه وکړو په روسته د پته یې داخله په حق دی وګوره ورس په ورس غالب کی زیک ور شو ایمان راو ایمان یې راوړ دی معنا دا ده دا بعضی خلک د الله حکم منون کی غاړه کې خوذل د طوعن طوعن معنا دا ده چې لکه ملائکه او مؤمنان د الله رب العالمین طوعا تابعدار خبر عذاب او خبر خوشاله ای باندې او کوم مؤمن ته تکلیف می دا وجب خوشاله نیس کنی نیس خبر خوشاله نیس مونږ کوي بل د دین کار کوي زکات ور کوي خبر خوشاله او کافر چې کوم دې کرهن دا دین منی کرهن تابع دې کرهن څنګه تابع دې کرهن دې چې تابع دې چې مسلمانان یو ځای ته ورا کافر باندې حمله وکړه عمل کوم فتح شو دای باندې جزیه کیږي د اسلام دا قانون جزیه اوی مری خو بزوري مری څنګه مری اړب خوشالي مری نه نکرهنی مری مسلمانانو ته جزیه ورکړه بالکل جواب در ورکړه سو لکه خیبر کې يهودو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم وره او خیبر یې فتح کړ نه غوی جزیه ومنله او ویل چې دی باغون نه مشړل او دا کجری به موږ کورو نیمه متا سره د دې نه زموږ دی نو ور دې خبره ته خپل په خوشاله نه تیارې ده حضور تیار شو نو بعضی خلک الله وی تابیداری کوي په خوشاله کې چې مؤمن دی او ملائکه یو خسته خلک او بعضی خلک تابیداری کوي خو په زور یې کوي په خوشاله باندې نه کوي زما د دین په خوشاله باندې نه مړ دا غرانګه کرهن وې دې ته موي کافر دی الله رب العالمین نه مني خدا الله قانون پاغه روان دي لکه اوس مثلا یو سړی بوج د موسمونو سره الله نه راوړي خپلې راوړي کې نه راوړي هغه ګرموي ته پوکي وي مؤمن وي دا الله طرف نه او کافر وي نعوذ بالله نه نه دا موسم دی دنیا یو نظام دی روان دی خو پاغه باندې د دې ګرمۍ اثر شته کنه شته هغه هم پته چې ګرمي ده ګرمي خو ده دا ګرمي خو مانی اگر چې الله دې
دغره چې الله په فیصله وکړي ته بیماریږي د بیماری الله کني بیماری د یو بل تکلیف په الله مقرر کړي ود الله رب العالمین هغه حکم نه خسر نشي راولي حکم په نافذ شي وزور و الی یرجعون خاص الله تبارک و تعالی الخلق وروبر زولې شي قل آمنا بالله مخکیت کې زجر ذکر کړو هغه خلق د پاره اذا الله د دین نه غیر لګې د بل دین غواړي اوس د الله رب العالمین د دین دعوت ذکر کوي او دا غي تفصيل په مقابل د يهودو نه سوارو دي کې امر د خپل سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر الله په نبی باندې د ایمان شرعي اظهار دا لازم نبی دا څنګه ټول مؤمنان به دا خبره کوي قل وتو اي زمان دي امننا بالله من ایمان روړې په الله باندې وما پا کتاب باندې انزل علينا چې نازل کړی شوی دی په موږ باندې وما پا وحي باندې انزل کما وحي چې نازل شوی و على ابراهيم په ابراهيم عليه السلام و اسماعيل او په اسماعيل عليه السلام و اسحاق او په اسحاق عليه السلام و يعقوب او په يعقوب عليه السلام والاصباط او داغي په اولاد باندې وما اوتيا او هغه څه چې ورکړی شوی کوم کتابونه موسى وعيسى موسى وعيسى عليهما السلام تا والنبيون او نور بغمبران تمر ربهم داوي درد طرفنا طول من لا نفرق من جدا والينك وبين احد منهم فمنز ديو تنكد دوينا من قدويك ديو فمنز كبه وطن كم جدائي نكو جايو نبي منو بل نمن نطول ونحن منتيو له خاص الله مسلمون مسلمون تابداري كونك معنا مخلصون في العبادة ومنقادون دا معنا منغ الله تغالا كي خودون كي داغا پا بندگي بانده او داغا پا احكام منلو بانده ومن يبتغي اس الله رب العالمين ما قبل كي خود تفصيل لإسلام روكو اس زجر او داغا رنگا رتنا و تخويف اغا چاہتا چي اغوی دا اسلام بدلی پا بلدن مانا ومن يبتغي رسول چه لطي غير الاسلام غير دي اسلام ندينا بل دين اسلام نمراد دي دين دي توحيد او شريط دي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم او دس زيكي چه اسلام صرف ذكر چه کرن اسلام و ايمان مترادی في قرن ايمان بده کی داخل چاچه لطو غير دي اسلام ندينا بل دين فلن يقبل منهو نوی چره باغا قبول نکلش داغنا وهو ذا انسان با في الاخره فاخرت من الخاسرين ده پورا تاوان یانو نه تاوان انسان تاوان دیو کې اسلام دې پر خود نعوذ بل دین الله نه قبل كيف يهدي الله اوس دته ولا نه ذکر کې اداره دي دولسم خواصت نه خو ولا ذکر کې د عدم قبولیت هغه د هدف په دنیا کې به د هدایت نه محروم شي الله ورته هدایت نه کوي كيف يهدي الله سرنگ به ہدایت کی اللہ تعالی منا سرنگ توفیق دے ہدایت ور کی او توفیق ور کی دا حق قبل ولو قومنا قوم تا کفرو چ وی کفر کڑے بعد ایمان مستد ایمان دا وینا اللہ وی سنگ با اللہ دسی خلق تا توفیق دے ہدایت او دا حق من ور کی چ ایمان نہ بعد کفر کیف بدی کی اصل کے سوال دے حالات ہی کر ودلتا اصل کې د تعجب یا د انکار د پاره امام قرطبي ویل ته لیکري معنا د دې څه د الجحد دلته معنا د انکار پکې ده اے لا يهدي الله الله هدايت نه کوي كيف يهدي الله من لا يهدي الله الله وسنګه هدايت کوي دې ته من نه کوي وته دا معنا ده وې د دې مثال په قران کې د سې ده كيف يكون للمشركين عهد سرنګ به د مشرکانو لپاره د لوز پابندی یعنی د لوز پابندی پایو کې نشته ده لا یکون لهم عهد د قشر هدایت نشته ردی لپاره هدایت دا سه قوم کفرو چې کفر کړي بعد ایمان پس ایمان د بینا وشهیدو او دی خدا گواہی کړي وا ان رسول حق چې یقینا اخر رسول حق ده دی خدا رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتلو نه مخکې تصدیق کوو کنه ویل بچ دا حق رسول دیو دنیا ترا روان دے اس چی ولا راگے اس کی انکار کی لگے مخی سورہ بقرہ کم تیر شو ویستفتحون علی الذین کفر دیخو بات طلب دا فتح کو پا کافران مانی دا خیر رسول پر آتا گوان او غیل بے خبر ورکو
وجاءهم البينات وراغب بي تذكار دلائل دي اخر الرسول ده حقانية دلائل مولا راغب ابيهم نمان والله الله جدي لا يهدي القوم الظالمين هدايتنا كي قوم ظالمان وعناديان وطا ده الظلم كون كي اولئك تخويف ده خيرت بلور كي دي ظالمان اولئك ده كسان جدي جزاؤهم بدل دبي دادا ان عليهم يقينا قديبان لعنه الله لعنه ديد الله والملائكه يود ملائكه والناس اجمعين ودخل قطول لعنتين خالدين فيها امي شبي دي قد لعنت كي فيها كي زمير راجي لعنت لا يخفف نبش استك ولا عنهم العذاب ودين عذاب مقرر ولا هم ينظرون او نبدي لمولى تركوا الكيغي مولى تمديتنا ملائكه ذل بعذاب اختش الا الذين تابوا واسترغيب توبه تب دنیا کی راشد توبو بس خپل عمل نیک کی چې الله مو بخي الله غفور رحيم الا الذين مگر وکسان تابوا چې توبه وکړل من بعد ذلك رستر دینا واصلحوا او خپل عمل نیک کړو فان الله يقينا الله غفور رحيم بخنتون کې رحم والا دی ان الذين كفروا تخويف او زجر دی اوس اگر کسانو ته چې وی توبه نه کوي قبل الغرغر مخکې د زنکدن نه توبه نه کوي دی آیت کې اوس وقت د توبې هغه ذکر کړی دی چې ګوره توبه به کله قبلیږي د مرګ نه مخکې مخکې او مرګ چې کله په انسان باندې راغی بیا توبه ګوره نه قبلیږي ان الذين يقينا كسان كفروا چې کفر کړی بعد ایمانهم پس د ایمان د دوی نه ثم ازدادوا كفرا بیا دوی زیات شوی دی په کفر کې کفر کی زیادت سمانا ان مرګ ولا په دې حالت کې راغی کفر کی دومره زیات چې په دې کفر کې دوی له بیا مرګ راو دومره به زیات دي ته په کفر کی زیادت لکه دا سورته نساء کې راځي الته تل سمات ده وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت الله فرمي نشتري التوبة قبل ذلك لبار دعوة كسانو چه كيدا اللعنا فرمانيني تردي پوري چرا نزديشي و تند دوی تمرگ مرگو ترا نزديشي زن کدني شروش نقال بيده چغي كي إني توبت الآن يقين ما توبة وكرل وصا ويوسم توبة وكرل فدغه وقتنا قبلي دغه غریب وقت توبه نه قبلي وللذين او نه دغه کسانو توبه قبلي کی يموتون وهم كفار چمړکی کی پداسه حال کی چوی کفر کوون کی وی اذن تم الله فرمای ثم ازدادوا كفرا بیا دوی زیات شوی دی په کفر کی منه پدغه کفر کی ولا مرګ را نو لن تقبل توبتهم هیڅ ری به قبول نه کړی شي دوی توبه ځکه حدیث کې راځي ان الله يقبل توبه العبد ما لم يغرغر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي بيشك الله تعالى توبه قبل يد خپل بندا خصو پوری چر د زن کدن نه شروع شوه زن کدن نه وخت توبه قبل و اولئک او ذا کسان هم الضالون خاص اون دوی دی گمراهان دلته پورا دلالت یو ذکر کو کامل درجه د دلالت ذکر چې موصوف بالكفر دي کنا او په زیادت الكفر کفر کی زیادت کړه دي او توبه هم نه کړه دا اوچت دلالت ته خټ ګمړی ان الذين كفروا اوس ګره د انسان په اختیار کې د جرم د معافی دوه طریقې دي یو دا چې په وخت باندې توبه وباس نو که چرته دی په وخت باندې توبه ونه کی دا د کار خراب دی به قبولیت نشته مخکې ذکر لن تقبل توبته دویمه طریقه دا چې دې راولګي جرمانه ادا کړي خپل جرم یاره ما ګناه کړی دا جرم میکړی دا جرمانه زمانه وانه نو صلی الله فرمایي زه جرمانه ایم ګوره د چانه نه لم اته جرمانی نشته به اخره ان الذين قننا کسان کفروا چې کفر کړي دي و ما تو دوی ملکی قوم کفار او حال دار چې دوی کفر کوم کی وي په کفر کې ولا مرګ راغلی فلن يقبل ويجرب قبول نقليش من احدهم ليوتن دين من الارض فاندازر دقوالي دزمكا كي ذهبا سرزر اذا طول ازمكا چه دسرو زر ندقا كي اللوزيتنا قبول
ولو افتدا به اگر کپ فدیه کې دی ور کیدا سر زر تو لازم کد سر زر نډک کی الله ایمان را کوي په فدیه کې دا واخله یا الله او ما پریدا زین پریدا اولائک ذا کسان لهم دید پر عذاب الیم عذاب دردناک وما لهم من ناصرین او نشتر دید پر ایسوک مددگاران چسوک پر مددگار راشی عذاب بتیلی کیا بے پیاسان نگورا التا جرمانم ناخستے کی گی دمبرم ناخستے کی گی شطول از مکہ دست روزا رنڈا کا کیا تانا قبلیش حدیث دا بخاری مسلم کی رازی انس رضی اللہ عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یجاء بالکافر یوم القیامہ قیامت پر دیو کافر را واستیش فیقال له غضب ویلیش ارایت لو کان لک ملء الارض ذهبا اكنت تفتدی به یره کچرت دا ټول ازم کا استاد پر د سروزر نډ ککړیش دا بت په فدیه کې ورکی دید پارش د عذاب نه بچ دا کافر به وای نعم ولنا يا الله بالكل طول ازمك سرو زر ډک در در کوم خو ما د عذاب نه بچک وی الله بو ته وی قد كنت سئلت ما هو ايسر من ذلك ته په دنیا کې وی چې تا نه د دین ډیر کم سیس غوښتل شوی وکړ په دنیا کې وتا نه معمولی سیس غوښتل شوی او هغه دی ونه کار لګ لګ عبادتونه دی ونه کړ نن دومره تکړه چې عذاب دی ولید نوې چې ټول ازم کا سر روزو نډه کښې نه لبه درک هم دنیا کې به د الله عبادت نه کوو د الله بندگی باندې نه کوو مونږ کې به تنګې دلی ستارو کو درو کو پشان نه وا سجده لن سجده پشان ته نه وا د الله بندگی ما خو ته نه لکشي غوښته او هغه کې دیم سم چل ول دې ټول وکړو لکه دا باز خلک تاسو کتلې په دې مونږ کې سکه ټونګي لکه دا مونږ دې دا مونږ الله نه قبل حدیث کې حدیث دې سر نه یو نیشن بر نه خېږي دا ته چې کوم مونږ کې ملا دی سمرا تیتا نشی ملاو سر دی برابر نشی کلک و ندری دی پا قلار رکو نکی پا قلار سجده نکی اینا دی سری خیلی زری دا پورتا که دیسا که سم اگده سجده وکا لزل دا تسبیحات وای اللہ تا یو ازی بودی سری دری دا سبحان ربی سبحان ربی دست چی دی پا قلار قرار وای دا اللہ بانده پا آرام آرامیو دا خطا دا اللہ عبادت که نپا دنیا گری دا اللہ گوندی قربانی نشو ورکا والی نن دون تکلش چې الله ټول ازمکه د سورو زر نډه کړل تر کوم هغه ورځ به ګوره په دې کار نه کوي نن په دنیا کې لګ لګ عبادت کوا په شوق وک مالی عبادت بدنی عبادت د ډیره ګټه ده او الله ډیره ضرورت کوي سبا ګوره به سر زر زمونږ نه پکاري